stop hacker. Fuck you motherfucker, fuck you motherfucker. You sharmuta, you sharmita. Ya Arabic call cheater, Arabic call khanze. Fuck you Arabic gun. Fuck you Arabic gun. Jora sa police. Fuck you Arabic gun. John Arabic gun. Ya Arab, bismillah wallah. عربي كله حرامي والسمك بغير جنب جروفة ومو كان يرا واس بس بیا چنل میں کئی پھسے ہوتے رہے گے اوا نظروں نے میچ کی گواڑے ان کھدے روخ بعد گیم تے پر عربی انو وانی مو بڑا سو پاس تیرا کشیتا ہو شورا وانی نظر لب خیر کی اگر خنزیران رادل گن من سر دے ہاں دادی خنزیر رادو بچ نکلی بچا بوسری او یو بلڈ سے کرے جب تے ودن تک نہیں دان رو می رو می رو بیٹنگ Mira que amujo esa. Yo me lo delta mojone, cagan más abajo. What is it? What is that? What is that? What is that? خرید نه زپ یو سړی زما بل چر ترازی وای شو غل نه نه لاړو وران کو پې کلیک ته یو سړی بیت ته پیری ته وړي دا برا وړي دا راشه راشه وا نه قسم دي چې وا نه راشه انا اے مو اے نه نیا وکټر دی و ما دا سړي دا زما ته پدې شي دا ما دره کا شورما کې غو بینه برګر خیمنه شورما ماته ورو وي لره کا مانا څنګه ده
جوار وړو نه ډبل روټي جوړ کړی لګې مړ سړی په مړیږي نه برګر سړی وو یو ولر ډه کوم دا کدا یو خو څه بټخې دی دلې دا پیل پاین لروخ لوبي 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 یا کمبوري دا دا کونه ورکا وبو کی مال لوبي کوي مجھے بہت بہت مزہ آئے گا شاہد سپرا آؤ گھر سی دی گڑی شاہد سپرا تھا بھی نا ఏ బేబీ కెల్ దిస్ ఇస్ సూపరా సూపరా అదో బేబీ అసిన్ సూపర్ రాగలేవ చారి టర్మినేటర్ దఖల్ కో టర్మినేటర్ దఖల్ కో బూస్డి ఔర్ గదా పుకమన్ కమ్ యో కస్ పతే بس هغه دی عمره نو اخته مې په سکون او جوکر تر ډیر ویولې کر یار ٹیم اپس رہو گا ٹیم اپس رہو گا لگن میں بھائی کیا کھڑا ہے کا